الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا قال الله تعالى في القرآن الكريم والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون صدق الله العلي العظيم ونفعني وإياكم بآياته والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد من قعد وقام اللهم صل وسلم على سائر الصحابة والتابعين وعلى عبادك الصالحين. دوستانو عزیزانو، الله رب العزت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دنیا ته راولېږلو، نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې دنیا کې د خلقو د پاره د هدایت رڼاګانې خورې کړې، او چې کله در هدایت رڼاګانې الله رب العزت د پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم په ذریعه سره خورې کړې، نو خلق د ډېر جهالت نه، د تیارو نه، د رسمونو نه، د رواجونو نه او دغه رنګې د ډېر کفر تیارو نه پکې راووتل. تر دې پورې حضرت عمر رضی الله عنه ته الله رب العزت 22 لاک مربع میل حکومت ورکو، یوازې به ګرځېده نو جړا به کول، از فریاد به کول، ځان سره به جړ چې عمر پتا خو باندې چیلې یو ګډ هم نه سرولې او خان د باندې هم نه سرول، ته خو د دې لایق هم نه وي. همدغه رنګې الله رب العزت مسلمان ته یو مقام ورکړی او هغه مقام چې کوم محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم روایتا درایتا ثابت دی، که هغه وحی مطلوع سره راغلی دی او که غیر مطلوع سره راغلی دی، خو الله رب العزت د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د خولې مبارکې نه د ټول الفاظ ادا کړي. چې کله د انسان پیدایش کېږي، دنیا ته راځي او د دنیا نه ځي، د سر نه والې تر خپو پورې د ټوټل عملی ژوند او دا ټول ناسته پاسته خوراک ساک دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. او افسوس المیه دادا چې ما تاسو نن رسمونه جوړ کړل، ما تاسو رواجونه جوړ کړل، ما تاسو خودنه جوړ کړل. کله انسان پیدا کیږي ویره جننه حقیقت او نن سنت ته او هغه ټنګ ټکور او هغه ډولکی او هغه ملک په مخاوس خج د دنیا نه رخصت شي. دنیا نه په خو پر رواجو دا به چې کله ترغه به مړې نه خخو ترسو به میخه نه والا لکړي، کټای به نه والا لکړي، او کدا به حلال نه کړه خلق وسوي یره مړې پسپو دومره جهالت تیری وي. او بیا د اغې نه بعد د اغې نه سیوا په تیاره کې پریوت، د لومبۍ جمعه ده، د دویمه جمعه ده، د درېمه جمعه ده. خالق چې اوس یو مړی وشي او ځای کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایلی چې 3 ورځې به هغه ته د اور برولو اجازت نه وي، 3 ورځې به هغه کره خوراک سکاک نه کوي. خپلوان اقربا رشتہ داران دا وکر راځي نو ځان سره برته راړی، تاسو به اکرام کوئ، تاسو به خیال ساتئ. دا نه چې په کم کور کره مړ شوی د باغ ځای کې سم واده جوړي 3 ورځې واده وي.
اکورا کس نه تاسو کا وای یره مړه یاره مکمل ير کو الله سخونه اخلاص کړو کې نه پاسه السلام علیکم السلام علیکم کې نه پاسه د الله سخونه اخلاص کړو په خپل ځان یو ورډو کې ممات شو درې ورځې دوستانو عزیزانو عرض می دا کولو چې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه کومه طریقه ثابت نه هغه ته ویل کېږي بدعت په دین کې هر نوې هغه کار چې د دین منل کېږي چې دا لومبۍ جمعه ده په دې وته ډېر ثواب میلاو شي دا دویمه جمعه ده دا لومبۍ اختر دی دا دویم اختر دی دا اختر دی وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار چې هر بدعت گمراهی ده او هر گمراهی انسان چرته بوزي ورته ټیک ته الله رب العزت ته ویلي صدقه خیرات ورپسې وکړه فرض ما مختص کوا رز د مختص کړه نو بیا دا سوي ورته پر رسم کړه وګوره کنه پلان کې درې جمعې کړې دي ابل اته جمعې کړې د لس جمعې وکړې دا باندې د امور خپل دوم رسپکت دي دا باندې دارونه خويندې دوم رسپکت دي اته باندې خپل مړې دوم رسپکت دي چې تا ورپسې یو جمعه مو نکړه دار رواج دی د خدای بندګانو داسې مکو نبی کریم صلی الله علیه وسلم نو یو حدیث صحیح چرته پسند سره نشته چې جمعې پکې راغلي چې دا د مړي پسې دا لومبۍ جمعه ده او دا دویمه جمعه ده دا درېمه جمعه ده ها بیا څه چل کېږي لومبۍ شی د کم ځای نه شروع کېږي چې انسان مړ شي نو چې مړی نو کټ روان کړی شاته په کټ پسې ورپسې کله د عطرو بوتل ورپسې یار کې ګلاب ورپسې ورولي کله ورپسې ګلونه ورولي نو دا چلونه خو تاسو په واده کې هم کوئ او دا په مړي کې کوئ نو په واده کې او په مړي کې بیا فرق څه پاتې شو په واده کې دوره کار کوي چې سپریګانې د چمک سپریګانې پیولې او اکه ګلونه پیولې اوس چې مړ شو نو د ارکه ګلاب شو شی د سپری نه ارکه ګلاب شو اکه ګلونه پی بیا خج بیا وفات شي په قبر ولا سیری خوريږي او داسې سیری چې سم پړکیږي را پړکیږي او نبی کریم صلی الله علیه وسلم دې نو سختۍ سره منع کړی داسې مکه وای او چې کم ځای کې دین اسلام ماته منی کوي هغه کار کو او چې کوم ځای کې راته وي دا کار وکړه نه کوو زمونږ ټول خلک نن سبا د قرآن د تعلیمات نه خبره د حدیث رسول نه خبره د شریعت د احکام نه خبره د دین نه لري د یو کس نه تاسو کوته ختم نبوت څه ته وای نه ورځي ډېر خلک مې داسې ختم نبوت څه ته وای نه ورځي افسوس مقام دی چې مونږ د خلکو تفریح یو چې راشه یو زده کوي د الله د پر زده کوي د سيزونه زده کوي دا ضروری دي د پلار نیکه نوم د تدرزی د نسل او د شجر نسب د تدرزی د قوم نوم د تدرزی پوره د سلسله نوم د تدرزی او د پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د شجر نسب نه خبر نه افسوس مسلمان پتا باندې چا چې د پر استاد پر جړاګان او پر یادونه په میدان عرفات کې او مزدلفه کې او په مینا کې په چار چا پر جړاګان الله په بارګه کې کړي ته داغه د سیرت او د صورت نه خبره دن د فلم هیر سټایل او هغه ټول ارسه زموږ ځوانان خپل وجه څه وجه تاثرات څه دي زموږ د لپاره آیډیل بیا څه وګرځي هغه فلم انډستری وګرځي مسلمان د لپاره آیډیل هیرو څوک دی د پیغمبر سیرت او د صورت نن سبا ځوان خبر نه دی تر دې پورې د دې اسلامیات غایډونه پاکټې د په جیب کې اچي او چلته پیپر او تلل شي په کبوردونو کې په کاټرو کې ورځي ته اهمیت وسره نشته دی مسلمان دی بچی ته به دا اویرنس څوک ورکړي دته به دا سم الله رسول خي چې پلار سار وختي په تور شپزي او په تور شپ راځي مور یې سي ورته ځان ته نوزګاری کی پلار یې ځان ته نوزګاری کی بچو ته ټیم نه ورکړي دا بچي چې سبا لوي شي نو دی به جاهل لوي کی کده به تعلیم یافته وي ټیک ته په ایجوکیشن کړه هوتا وته سور ټیم ورکړي ته به څومره خپه شي ته ځل د خپل رسمونو او د ریواجونو نه خبر روزګار نه دوستانو عزیزانو عرض می دا کولو چې الله رب العزت هر انسان ته یو وخت ورکړي یو وخت متعین وته ورکړي چې دا انسان به 10 کاله ژوند دی 60 کاله 50 کاله او یا کاله داسې خلک پکې مشته چې 100 کالونه سي و عمر داسې خلک چې 90 سال عمر او الله رب العزت هغه ته عمر ورکړي تاسو ته وخت عمر د سوره وتر او یې رجی بس یو 90 سال تیر شپېتو کالو کس نه تاسو یې رجی او شپېتو کال نه شپېتو کال داسې وای ته یو منټ یاد هم دغه رګ انسان باندې وخت روان
او دا وخت چې دا د له لعب د مشغولتیا د پاره نه دی چې ته په دنیا کې په له لعب کې په فضولیاتو کې په بکواساتو کې او د غرنګي په فضول سيزونو کې ولګي چې د دنیا د لانانه لایانه نه ټک سيزونه پاګه کې ولګي او اصل مقصدی سيزونه ته پرې دنیا ته راغلي د الله د رضا د سبب د پاره دنیا ته راغلي د عبادتو د پاره دنیا ته پاره راغلي معاشرتي او معاشي معاملات داسې وساتي چې د بل مسلمان لا ازار نه کی او د هغه د حقوقو پکې پوره خیال ساتي د انسانيت پکې خیال وساتي نو الله بیا ته کامیاب کله یو انسان خو ډېر تعلیم کړي چې پاغه کې اخلاقیات نه او پاغه کې انسانيت د تعلیم ته فایده نه ورکړي دی پړه لکه جاهل صرف په ټول ټکی باندې تیر دی هم دغه رنګي الله رب العزت انسان ته عقل ورکړي د فطرت او ته ورکړي خدا فطرت سلیمه هر انسان سره فطرت سلیمه ویل کېږي هر هغه انسان طبيعت ته چې هغه کار دی یو کار ته وګوري بد په لګي یو کار ته وګوري خپ لګي دې ته وایي فطرت سلیمه چې انسان په دې زړه کې دنه چې کم نفس ته هغه نفس چې په هغه باندې کوم ښه کار لګي یا بد کار په لګي دا حس پکې موجود وي هغه ته وایي فطرت سلیمه نن سبا د خلکو نه فطرت سلیمه سلب شوی د ختم نشته پکې که خو ویني که بد ویني مړ خپل کار پکې پتو په ولسړي استو تاسو ته نصیحت کوي ورو پلار شته دوستانو عزیزانو عرض مې دا کولو چې په دې مجلس کې دا عزم ځان سره وکړي چې ځان به د رسوماتو نه ځان به سوي ورته د فتنو نه ځان بسې ورته د اغه کارونو ساتو چې کوم کارونو د نام محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم غمنی کړو چې دا کارونه مکوئ دا رسمونه مکوئ دا ریواجونه مکوئ د سنت مطابق خپل ژوند تیر کړئ او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دین ته خالص دین دی او په هغه باندې وچوي دا د مولا جوړ شوی کتاب نه دی یا د مولا جوړ شوی دین نه دی دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم را وړل شي دین دی او په دې لپاره چې هغه سورې ویني توي کړی دی سوره قرباني ور کړی هغه تاسو ته پته نشته سیرت النبی تعالی او چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیګا درس په درس کې بیګا ویل چې د خلکو ورته مجنون ورته ویلو نبی علیہ السلام ورته وی ته مجنون نعوذ بالله ورته ساحر جادوګر کله به ورته شاعر ته چې دا قران داسې الفاظ راوړي دا خو مونږ نشو ویلي زمونږ شاعران نشو ویلي خامخا تاسو سره څوک دي چې دا ټول د تخیل دوستانو عزیزانو عرض مې دا کولو چې خپل په خپل هم د قران تعلیمات زده کوي او خپل بچو ته د قران د لارې نه ځان خبر کوي د حدیثو د لارې نه ځان خبر کوي مؤمن ویل کېږي دي ته چې دی یو نیک عملو کې د بل نیکي د ذکر تړپ وی تلاش وی پاږي او هغه په صحیح ورته د غي پکې جذبه یې پکې نن مسلمان چې موضوع کې بس شکر الحمدلله بس ما دین مکمل شو بس غټه پورا مې وکړه په دې باندې ته خدای دې نه بخي ټیک ته الله رب العزت انسان ته د عمل توفیق ورکړي خو چې په خپل ځان کې په خپل هم جذبه پیدا کړي چې کله هم دنیا کې انسان د معمولی دنیا د یو سیس حاصلولو د لپاره د جذبه په ځان کې پیدا کول شي د دور اوچت عظیم دین د اوچت دین په پر دې پزړه کې جذبه نشي حاصلول یا دا نه طلب نشي پیدا کولی به دا سړی زده کول شي زین نشي زده کول دوستانو عزیزانو عرض مې دا کولو و جمعه مبارک ورځ ده دې مبارک ورځ باندې هر سړی دا ځان سره عزم وکړي چې الله رب العزت دنیا ته را لېږلی مې د ژوند هیڅ ګارنټي نشته د دنیا نه څه شی د دنیا د ټماټر د پیاز او د هر شي ګارنټي شته دکاندار به ته وایي چې 2 ورځې به خرابېږي یخنۍ موسم دی پیاز به ضبطه نه خرابېږي بلای نه خو د انسان د ژوند ګارنټي نشته لګا خو شو یره جی هارت اٹیک وتره هغه شو یره جی سر راګي وشلې गाड़ी والو چت نه پریوتو بجلی ونیول سبانه جوړ شي د انسان د ژوند ګارنټي نشته هر وخت توبه استغفار کثرت کوي ځکه چې انسان چې توبه استغفار کثرت کوي الله رب العزت ته محبوبین خلق او فرشتي چې غیر چاپیره ګرځي طواف ته کوي چې کله هم څه تکلیف وته رسی فرشتي مدد کوي او چې غره الله رب العزت پاک نوم دې اخلي او یاد ساته خدای پاکي به ځای نه پاتې کم ځای کې نیمګړی کاری خدای پاکي وته د دې موږ ډېر فواید لیکل د دې موږ ډېر برکات او افسوس عوام سره نن سبا ټیم نشته ک بیګا مې د درس لپاره ټیم आवाज ولګو چې رجی درس کې نه الله مو خوشاله کا ماسختن نفس نه چا کار شته نه روزګار شته نه کټو په خي نه بچی رضا کوي څه چل کوي دې سکي تر نا وخت 12 پورې سی ورته یوې پورې ویخي
پاغه سر خوړلي کې لګیایي بس لګیایي الکه کینې درس ته کنه کوم تاسو اسمان نه باندې چړک را پریوته. دوستانو عزیزانو عرض مې دا کولو چې ټول ملګرو ته خواست دی چې هر وخت توبه استغفار کوئ او د نیک عمل ځان کې طلب پیدا کړئ، د قرآن جذبه په زړه کې پیدا کړئ، همدغه رنګې د رسمونو او د رواجونو ځان وساتئ. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.